گلزار حسین د پاره چنار په یو سیمه ایز بانک کې لدن د بیرته خپل کور ته ستنیږي. هغه تکلن و چې د یو ځمکني ماین په چاودنه کې له دواړو پښو او یو لاس څخه محروم شو. خو گلزار د هغو کسانو له ډلې څخه دی چې د ژوند په پرمخ بیولو باور لري. که دا کار نه وی شوی وشدی باندې سوچ کول نه دي پکار. کله وشو کار ته مزید دیته سوچ مه کوه. که دیته مو اوس اول سوچ کړی وی رخپې نشته لاس نشته، زه مزل نشم کوی، زه سکول ته نشم تلی، زه خره باندې نشم کینستی، زه کالج ته نشم تلی، زه نوکوري نشم کوی، زه استازي نشم کوی، بیا هر څه پاتې و وشخ پې لاړې لاس لاړو. مزید مخته سوچ وکړه څه زندګۍ به اوس څنګه تېروم. ځان ته کور کې زندګي وکړه څنګه به کینی، کرسۍ ته به څنګه خیجي، کرسۍ ته به څنګه خی کوزیږي، بتروم ته به څنګه نوځي، بتروم نه به څنګه نوځي، کټ ته بیټ ته به څنګه خیجي، بیټ نه به څنګه کوزیږي. بس بیا به هغه شی زندګي زده کوي. گلزار حسین خپل تعلیم بشپړ کړ او دنده یې ترلاسه کړه. هغه وایي چې له تعلیم سره هر ډول معلولیت ته ماته ورکول کیدی شي. د گلزار حسین له کور څخه 100 کیلومتره لرې 55 کلن دولت خان اوسیږي. هغه هم د ځمکني ماین چاودنې قرباني شوی دی. هغه د پاله چنار په بازار کې د کار پیدا کولو په لټه کې دی. اول انقلاب و که نه موته دا پته نه لګېده چې یاره د خپلو غرو کې یاره د ماینونه بمونه ممونه شته دي. موږ خپلو لرګیو پسې لوړو هلته خو شباس مطلب دا دی څو چوویله دا جوز نه چولی دي افغانستان کنه جوز نه چولی دي چوینه د ځمکې کې خاخ شوی دي وش هغه غار و غار ځنګلیوت دی که نه بوټو مټو کې پټ و د شیو وش هغه د مکه وشوله. د پاکستان د اړوند یو انسټیټیوټ د رپورټ له مخې نوموړي ادارې په تیره یوه لسیزه کې 100,000 کسانو ته مصنوعي اندامونه ورکړي دي. 70% اغیزمن شوي کسان په ځمکنیو ماینونو او بمي چاودنو کې معلول شوي دي چې ډیری یې د قبایلي سیمو اوسیدونکي دي. اقبال حسین او مظهر حسین هم په دا ډول کسانو کې شامل دي. دغو دواړو د ځان په شان معذورو کسانو د ستونزو حلولو او یا لږ تر لږه کمولو په خاطر یو بنسټ جوړ کړی دی. دوی د ایجنسی مرکزي روغتون ته نږدې یو پارک کې غونډه لري. موږ ته یو سپتال شوی دی چې هغه کې تقریبا 2016 کې مشینری خو یې راغلی دی خو سټاپ یې بالکل نشته. مو بیا دی پسې پېښور ته لاړو وای مو کار ونه شو اسټاپ یې رانکو. یو دین علاوه ایجوکیشن سیټ باندې مو د مخکې 2% وه اوس دی څه 5% دی. همداسې هر یو ډپارټمنټ کې کوټه مو ته میلاو شي ډیسیبل کسانو دپاره. ځمکني ماینونه روسانو افغان مجاهدینو ته تراګرو د پاکستان امنیتي ځواکونو ته او پاکستانی پوځ بیا خپلو مخالفینو ته فرش کړي وو. خو دغو ماینونو اکثره ملکي خلک په نښه کړي دي. که دغه ماینونه په عاجل ډول شنډ نه کړای شي نو خدای خبر چې دغه بمونه به نور څومره بېګناه خلک خپل د بدن له غړو نه محروم کړي.